افغانستان کې حرام خو پاکستان کې حلال. امریکا د ډیورن پورې غاړې پراخې اډې جوړول پیل کړل. آیا پاکستان ملایان او طالبان به هلته هم جهاد پیل کړي؟ جزئیات په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. روسی رسنۍ وایي داسې اسناد یې ترلاسه کړي دي چې ښایي امریکایان له پاکستانیانو سره په ګډه ډیورن کرښې ته بیخي څیرمه د کرښې پورې غاړې لویې پوځي اډې جوړوي. امریکایان او پاکستانیان ډیورن ته څیرمه له شلیوزان نیولې تر منګل او په جاسیمو کې د دغو وډو په جوړولو اخته دي. د ځاځي اریوب ولسوالۍ کفتان اخلاص ویلي دي چې د سیمې خلک هره ورځ هغه څرخې الوتکې ویني چې ډیورن ته نږدې له سهاره تر ماښامه ښکته کیږي او پورته کیږي. د سیمې خلک وایي دغه الوتکې نوو جوړېدونکو پوځي اډو ته سامانونه راوړي. اخلاص وایي د کشفي او اپراتیفي راپورونو او د سیمې د خلکو د معلوماتو په اساس د غاډې د ډیورن کرښې د صفري نقطې په اوږدو کې تر 8 کیلومترې کې جوړیږي او هر اډې ته د ورځې 10 هلیکوپټرې ځي او راځي. دی وایي د دغو وډو جوړولو له څه مودې راهیسې پیل شوي دي او هره یوه یې په لوګر کې د امریکا تر پوځي اډې لوی اډه ده. امریکا تر دې وړاندې ویلي وو چې له افغانستانه تر وتو وروسته به د افغانستان وضعیت له دغه هیواده د باندې د امریکا له اډو څاري، خو د اوسنیو ادعاو په اړه یې لا څه نه دي ویلي. څو ورځې وړاندې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي او ځینو نورو پاکستاني چارواکو ویلي وو چې امریکا ته اډې نه ورکوي، خو په پاکستان کې د امریکا د پوځي اډو جوړېدلو ته د پاکستان له ډېرې اوږدې مودې زړه تخنېده. ځینې په دې باور دي بیا چې پاکستان له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو ایستو ته هم په همدې خاطر په زړه کې ګوړې ماتوي چې پوځي اډې به په پاکستان کې جوړې کړي. دا چې طالبان اوس په پاکستان کې جګړه اعلانوي که نه څوک نشي ویلی. دا چې پاکستانی ملایان لا هم طالبان تشویقوي چې د امریکا په ضد افغانستان کې جهاد وکړي، اوس به معلومه شي چې د کرښې هغې غاړې ته هم خلک د امریکا پر ضد جهاد لپاره هڅوي یا نه.